الله زمونږ تقصیرات معاف کا. الله زمونږ په ګناهونو باندې قلم د عفو راکاږه. الله زمونږ زړونه، زمونږ سینې، زمونږ دماغ د خپل دین علم ته کلاو کا. رب العالمین موږ ته علم نافع نصیب کا. الله موږ ته علم نافع نصیب کا. او د علم باندې د عمل توفیق الله تعالی موږ لراکا. الله موږ ډیر زیات ګناهګاری، ډیر سیاکار او خطاکاری، الله ډیر زیات کمزوري، الله د خپل کمزوري پر یاد تا تکو. الله زموږ په کمزوري باندې رحم وکا. زموږ د کمزوري ته وګوره. الله زموږ ګناهونه معاف کا. الله زموږ ناراضي شه. الله زموږ نه خوشاله شه. الله زموږ دی وړ ګناهونه معاف کا. الله پټو ښکارا ګناهونه معاف کا. الله انفرادي اجتماعي ګناهونه معاف کا. رب العالمین زموږ ټولې طریقې د ژوند الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق وګرځوا. الله د خپل کتاب تابعداري توفیق الله تعالی موږ لراک. الله کو بیماران دي بیماری په صحت باندې بدل کا. او کورونو کې څوک بیماران دي الله بیماری په صحت باندې بدل کا. الله خپل لاړې دارو کا. الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوا. رب العالمین د چا اولاد نشته نیک عمل او صالح اولاد ورکا. الله د چا نارینه اولاد نشته الله نیک عمل او صالح نارینه اولاد ورکا. الله د چا بچی نه فرمان دي الله د بچی تابعدار کا. امور او بلار تابعدار وګرځوا. الله د خپل ذات فرمان بردار وګرځوا. رب العالمین زمونږ گناهونه معاف کا. الله زمونږ د ناس تقبل کا. الله زمونږ د ټوټه پوټه مهنت په خپل دربار کې قبول او منظور کا. الله مونږ چې څو په دنیا کې ژوند دي الله د شریعت او دین په پابندو ساته. الله چې کلم رخصتي او کامل ایمان سره مقصد کا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم